بسم الله الرحمن الرحيم. نهم چپتر اکنومیک گروت 2 د اکنومیک گروت 1 په ادامه وایو. د هغه په ادامه په دې چپتر کې موږ تاسو ټکنالوژي سولو ماډل ته ورزان کوو. په سولو ماډل کې ټکنالوژي ثابت په نظر کې نیول شوې ده. اوس موږ تاسو هم دې ماډل ته ټکنالوژي ورزاپه کوو چې په دې ماډل کې څنګه تغیرات راځي او دغه نور ستا به بیا یو څه پرکس وایو چې په حقیقت کې نړۍ کې د جهات وایي چې ګروت د ټکنالوژي چې موږ د اکنامیک ګروت ماډل ته اضافه کړو څومره د حقیقي نړۍ سره سر خوري همدا ماډل او دغه نور ستا به بیا موږ او تاسو پالیسیان وایي چې هغه څه کومې پالیسیان چې اکنامیک ګروت رامنځته کوي. په تیر چپتر کې سولو ماډل کې موږ او تاسو وویل چې ټکنالوژي ثابته ده. په هغه ځای کې موږ او تاسو ټکنالوژي ثابته په نظر کې نیولې وه او په سټیډي سټیټ کې زموږ او تاسو انکم پر کیپیټا یا فی واحد یا فی نفر انکم فی نفر آؤټ پوټ په سټیډي سټیټ حالت کې ثابت وو. خو په حقیقت کې په نړۍ کې نه ټکنالوژي ثابته ده او نه فی نفر انکم ثابت دی. که چیرته ډیټا ته وګورو د 1900 تر 2013 پورې د امریکا جی ډی پی چې ده هر کال د 1.9% په اندازه باندې اضافه شوی ده. هر کار او د فی نفر په اساس باندې د 8.3 په اندازه باندې اضافه شوی ده. یعنې انکم پر کیپیټا ثابت نه دی او ټکنالوژي هم د پرمختګ په حال کې ده. ټکنالوژي هم ثابت نه ده. دلته موږ تاسو ځینې مثالونه ګورو د ټکنالوژي چې د امریکا د هغه د فارم سکتور د مزرعي سکتور پروډکټیویټي مولدیت یې له 1950 نه تر 2012 کاله پورې درې چنده اضافه شوی دی دا په اساس د ټکنالوژي د پرمختګ په اساس باندې. په وروستنیو دریو لسیزو کې د کمپیوټرونو قیمت ډیر شپې سره راټیټ شوی دی. ولې نوې نوې ټکنالوژي معرفي کیږي په نوې شکل په ارزانه بیه جوړولی شي. په 2000 کال کې 368 میلیونه خلکو انټرنیټ استفاده کوو او 340 میلیونه خلکو تلیفونونه لرل موبایل تلیفونونه. په 2015 کې 368 په 3.1 بلیونه تبدیل شو او 340 په 4.9 اندا راکم که چیرته موږ دغه د آیپاډ کیپاسیټي ته وګورو په 2001 کې 15 جی بی کیپاسیټي لرله او په 2015 کال کې 4 جی بی او اوس فلحال د دې نه هم ډېر اضافه. څنګه دا شی چینج کیږي؟ چینجینګ حالت کې ټکنالوژي پرمختګ کوي. په همدې اساس موږ ویلی شو چې تیر مثال په اساس نه انکم پر پرسن ثابت دی ولو که سټیډي سټیټ کې هم وي او نه ټکنالوژي ثابته ده لکه څنګه چې موږ تاسو سولو ماډل کې ویو. نو موږ هلته ټکنالوژیکل پروګرس د سولو ماډل ته ورزاپه کوو چون موږ نوی ویریبل ورزاپه کوو نوی یو اټم ورزاپه کوو سولو ماډل ته. نو دغه ته مونږ د ای نوم ورکو او دې نه مراد زموږ او ستاسو به د لیبر افیشنسي وي. دلته مونږ تاسو یو ډېر قوي فرضیه لرو. مونږ وایو چې دا ټکنالوژیکل پروګرس دی د لیبر اکومنټینګ دی. مراد ترې نه دا دی چې که چېرته په ټکنالوژي کې پرمختګ راځي لیبر ورسره افیشنټ کیږي. لیبر مؤثره کیږي د پخوانه لیبر مؤثریت زیاتیږي.
چیرته ټکنالوژي کې پرمختګ راځي لیبر هم سره مؤثره کېږي نو دې ته ورته لیبر اګومنټیک ټکنالوژي ټکنالوژیکل پروګرس وایي او دغه لیبر افیشنسي چې د ټکنالوژیکل پروګرس په اساس باندې راځي اگزاجینس په نظر کې نیول شوې ده او د جی په اندازه باندې ګروت کوي ریټ جی دی یعنی چینجز په دغه لیبر افیشنسي کې راځي دغه چینجز موږ په جی باندې ښیو نو اصلا په دې ټکنالوژیکل پروګرس چې کله سولو ماډل ته موږ اضافه کړو اصلا دغه جی ډېر اهمیت لري چې ګروت ریټ په دې ټکنالوژیکل پروګرس کې راځي دغه موږ ډېر په نظر کې نیسو لیبر افیشنسي د ټکنالوژیکل پروګرس په اساس باندې راځي او دغه لیبر افیشنسي کې چینجز موږ تاسو جی یا ګروت په اندازه باندې ښیو ټکنالوژیکل ګروت نو چې کله موږ تاسو ټکنالوژیکل ګروت ور شاملو البته ور شاملو یو ماډل کې داخل کې نه ده خو موږ تاسو ثابت په نظر کې نه نیسو فیل حال نو بیا زموږ تاسو پروډکشن فنکشن دا رقم کیږي مخکې زموږ تاسو آوټپوټ د کی او ال تابع یو خو دلته اوس ال چې دی نه ال نه دی بلکې د ټکنالوژي په اساس باندې افیشنټ لیبر شوی دی نو ځکه په ای کې هم ضرب وو ال ضرب ای کې وو ال ضرب ای ته موږ تاسو نمبر آف افیکټیو ورکرز هم ویلی شو ځکه ټکنالوژیکل پروګرس په اساس باندې ده لیبر افیشنټ شوی دی مثلا دلته یو مثال په نظر کې نیسو که چېرته ال فیکسډ وي فرض کوي ال فیکسډ وي او ټکنالوژیکل پروګرس لس فیصده وي ټکنالوژیکل پروګرس څه چې باعث ګرځي لیبر افیشنټ کوي مثلا دلته به حل کړو مثلا ال ثابت دی او سلم په نظر کې نیولی دی او ټکنالوژیکل پروګرس یا ګروت چې دی موږ تاسو وایي چې لس فیصد یا صفر اشاریه صفر یو په اندازه باندې ګروت کوي دلته موږ یو مثال کړو نو اوس سوال دلته دی چې په کرنټ پیریډ کې به زموږ تاسو دغه افیکټیو ورکر نمبر څومره وي او په نیکسټ پیریډ کې به څومره وي سوال هم دلته دی نو کرنټ پیریډ کې زموږ تاسو ال خدای ثابت نیکسټ پیریډ کې هم په کرنټ پیریډ کې هم په کرنټ پیریډ کې زموږ تاسو ای چې دی یو دی کرنټ پیریډ کې زموږ تاسو ای چې دی یو دی نیکسټ پیریډ ته راځي کې ګروپ کې په دومره اندازه نو زمونږ تاسو په کرنټ پیریډ کې به سی پیپل ته ووایو چې لږ اسانه ولیکل شي دا به مساوي شي له څومره سره زمونږ تاسو افیکټیو لیبر موږ تاسو پرېښمه کې ودرو ال ضرب ای نو ال زمونږ تاسو د سل ضرب ای زمونږ تاسو څومره دی فیل حال کرنٹ پیریڈ کی یاو تا مساوی کی کی لیا سل سر پو نیکسٹ پیریڈ کی با زمون گا استاسو لیبر ثابت نظر کی مرسوی دے مثال من رو خستے دے ہم داگا سل دے خو ای زمونږ او ستاسو د صفر اشاریه صفر یو په اندازه باندې لس فیصده په اندازه باندې څه شوی دی ای زمونږ شوی دی ګروت یې کړی دی چې ګروت یې کړی دی یو جمع دا چې کو دا په څومره شي ضرب دی یو اشاریه صفر یو نو دا به مساوي شي له یو سلو لس
după next period că văzăm asta su number of effective workers bă iau sălu las fi dar hale ki ce zăm gă asta su labor sabit pate de خود technological progress pasă su technological growth pasă su zăm gă asta su effective labor zângă și ziati zăcă ce us zăm gă asta su ta na el na de bil că e ham de au e technological progress pasă su bă دلته په دې شکل ولاش دي ته حتی ضرورت هم نشته چې دا شی حساب شي نو دینه مونږ تاسو څه هدف اخیستلای شو ولا شو چې increase in labor efficiency have the same effect on output as increase in the labor force دا مراد چې labor efficiency دا ده په دې کې زیاتوالی عین شکل دې کې زیاتوالی په وای باندې په عین شکل دا تاثیر لري لکه څنګه چې په ال کې زیاتوالی راشي که labor کې زیاتوالی راشي وای ورسره اضافه کیږي خوکه په افیشنسی کې زیاتوالی راشي په عین اندازه هماغه تاثیر لري لکه څنګه چې ال په وای باندې تاثیر لري یعنې که لیبر اضافه شي آوټپوټ ورسره اضافه کیږي که ټکنالوژیکل پروګرس هم زیات شي آوټپوټ ورسره څنګه کیږي اضافه کیږي نو چې ټکنالوژیکل پروګرس وشا ثابت په نظر کې نه نیسو نو موږ تاسو ځینې نیوی نوټیشن ترلاسه کوو پخوا زموږ تاسو آوټپوټ پر ورکر وو خو اوس موږ تاسو آوټپوټ پر افیکټیو ورکر استفاده کوو مخکې متنا لوی وای پر ایل باندې وو او کوچنی وای باندې ترلاسه کوو ځکه موږ آوټپوټ پر ورکر وو خو اوس لوی وای پر ایل ای باندې وو او موږ آوټپوټ پر افیکټیو ورکر لرو همدارنګه موږ کیپیټل پر افیکټیو ورکر پام پم تیر چپټر کې مو دا وای پر ال وای ال او کی پر ال اوس به وای پر ال ای او کی پر ال ای نو بیا به موږ موږ تاسو پروډکشن فنکشن د په خوا په سیر په خوا مون تل ته موږ تاسو چې د غفر پر ورکر پیدا کول یو پر ال مو تقسیم کړی و د دې معادلات واړو خو کنه د پروډکشن فنکشن واړو خو دلته به یو واځي یو پر ال ای تقسیم موږ ته بیرته مو عیني شکل پروډکشن فنکشن راشي خو دلته به موږ تاسو مراد ترنه د پروډکشن فنکشن دا سويچ افیکټیو ورکر پکې شامل دی په افیکټیو ورکر په نظر کې نیول دی سیوینګ به مو هم عین اندې په اپشن خو زموږ تاسو ولته افیکټیو ورکر په نظر کې نیول شوی وي چې د ټکنالوژیکل پروګرس وي به موږ تاسو دی افیکټیو ورکر استلا په کې کارو ټکنالوژیکل پروګرس ان سولو ماډل کې چې موږ نو وایو بیا به زموږ تاسو بریک ایون انویسټمنټ څنګه break-even, investment pa mutsangi wii. Da ka mut makhkinae daga slide pa yaad bi. Mung am nal ta wule chi labor efficiency pa aini shakal pa output pa ni taasir lani leka sangi chi L lari. Nubi adal ta mga da masala nora masana ki ki. Da, da ka tir chapter ki chi mool, di nufus ziyatwale pa asas ma indal ta mga utasu N izapak. Pa break-even investment ki. او تیر سلایډ کې موږ تاسو وویل چې ټیکنالوژي زپا والی تاثیر عینن په آوټپوټ باندې داسې تاثیر لري لکه څنګه چې نفوس لري لیبر لري نو چې د نفوس زیاتوالی مو یو اني زپا کا د ټیکنالوژي په زیاتوالی سره یو جیوري زپا کو نو زموږ تاسو بریک ایون انویسټمنټ په څنګه شي ډیپریشیشن delta plus n plus g ضرب د کی بشي کی موږ مخکې چې مو ویلو چې دا depreciating capital replace کی یعنې څومره چې capital replace depreciate کیږي هغومره باید نور کېتول شي او دا به new workers لپاره capital provide کی او دا به د new effective workers لپاره چې technological progress په اساس رامنځته شوی دی باید اماده شي په دې معنی چې چیرته ټکنالوژي پرمختګ کوي نو اضافه کیپیټل ته ضرورت دی چې باید مهیا شي کله چې ټکنالوژي پرمختګ کوي کله چې ډیپریشیټ کیږي نور کیپیټل ته ضرورت دی کله چې کیپیټل پر ورکر نفوس زیاتیږي نور کیپیټل ته ضرورت دی او کله چې ټکنالوژي پرمختګ کوي نور کیپیټل ته ضرورت دی موږ تاسو به بریک ایون انویسټمنټ په دې شکل باندې
زمونږ تاسو کې چیرته ګراف رسم کړو، زمونږ تاسو بریک ایون انویسټمنت په همدې شکل دی، او زمونږ تاسو مخکې مو هم وویل چې انویسټمنت یا پیس لاس سیونګ په همدې شکل دی، او زمونږ تاسو لا موشن باندې پخوا په چیر وي لکه دلتا کې مساوي کېږي له انویسټمنت ماینس بریک ایون انویسټمنت. بریک ایون انویسټمنت کې دلته زمونږ تاسو یو جی ور حساب شوی وي، نو بیا چې چیرته دوی دوه یو له بل سره قطع کې په مقاله کې په زمونږ تاسو کیپیټل پر افیکټیو state only capital effective worker خو ته نه پر ورکر د افیکټیو ورکر د په خوا سره به توپیر دا وي چې په statistics کې بلته انکم پر ورکر زیاتیږي. په خوا څنګه وو کانستنت وو، خو کله ټکنالوژي په نظر کې ونیسو، ساده شنه چې ثابت په نظر کې ونیسو، بلکې وایي چې ټکنالوژي د تغییر په حال کې دی، نو بیا یې کم پر ورکر هم د تغییر په حال کې دی په سټیټ سټیټ حالت کې. هغه څنګه؟ هغه داسې کیپیټل پر افیکټیو ورکر به صفر په اندازه زیاتیږي، نه زیاتیږي اصلا. آوټپوټ پر افیکټیو ورکر هم صفر دی، ځکه کله چې موږ سټیټ سټیټ حالت ته ورسېدو، موږ وایو چې زموږ استاسو کیپیټل نور نه زیاتیږي. نو چې کیپیټل نور نه زیاتیږي، بیا نو موږ تاسو کیپیټل پر افیکټیو ورکر هم نه زیاتیږي. چې کیپیټل نه زیاتیږي، بیا انکم دلته موږ تاسو چې کیپیټل تابع دی هغه نه زیاتیږي، نو بیا پر افیکټیو ورکر هم صفر دی. آوټپوټ پر ورکر دلته افیکټیو ورکر دلته پر ورکر، لکه څنګه چې تیر سلایډ کې وویل چې آوټپوټ پر ورکر یا انکم پر ورکر زیاتیږي، دا زیاتیږي او ټوټل آوټپوټ هم زیاتیږي. هغه څنګه آوټپوټ پر ورکر مو زیاتیږي؟ آوټپوټ پر ورکر ایل دی، دا زیاتیږي، او موږ وایو چې تنه آوټپوټ زیاتیږي. نو موږ او تاسو پر افیکټیو ورکر آوټپوټ پر افیکټیو ورکر موږ او تاسو داسې ویلو چې ایل ای باندې چې تقسیم شته، دا زموږ آوټپوټ پر افیکټیو ورکر دی، او موږ تاسو کوچنی وای باندې خوږو. خو زمونږ د سوال دا دی چې آوټپوټ پر ورکر زیاتی، نو چې آوټپوټ پر ورکر لاس ته راوړو، موږ تاسو به دلته په دې طرف کې یو ای ضرب کړو، په دې طرف کې به یو ای ضرب نو بیا زموږ تاسو دغه ای له دې سره خلاص شي کنه، نو بیا زموږ تاسو دغه آوټپوټ پر ورکر چې مراد یې دا ترې لاسته راشي. نو دلته خو موږ او تاسو پخوا هم وویل چې آوټپوټ پر افیکټیو ورکر زموږ نه زیاتیږي، ګروت یې صفر دی، صفر. خو زموږ او تاسو مخکې وویل چې د لیبر افیشنسي ګروت چې په شروع سلایډ کې وویل هغه څه دی اصلا، لیبر افیشنسي ګروت کې یو هغه ګروت موږ تاسو د جی په نوم باندې وښودو، او موږ او تاسو خو مخکې هم ویلي وو چې که چیرته موږ تاسو دوه د زر په حالت کې ولرو، د هغې ګروت موږ تاسو د جمع په شکل لیکلی شو، صفر جمع جی مساوی بشي له جی سره. نو آوټپوټ پر ورکر څنګه کېږي؟ ګروت کېږي، او د څه شي په اندازه کېږي؟ د جی په اندازه، ځکه چې دلته لیبر افیشنسي ګروت کېږي. همدارقم وای یا آوټپوټ هم ګروت کېږي. موږ او تاسو بیا لکه څنګه چې مخکې موږ او تاسو آوټپوټ پر ورکر په همدې شکل ښودلی وو، او دا مو ویلو چې مساوي کېږي له وای سره یا کوچني وای سره آوټپوټ پر افیکټیو ورکر. خو چې زموږ دلته تنها آوټپوټ په کار دی،
دلته به دواړه طرفونه په ال ای باندې ضرب چې موږ دلته کې تغییر رانه شي. دا مې دي ال دا مې دي نو دا به زموږ ستاسو خلاص شي او زموږ به تاسو په آوټپوټ را پاتې شي. موږ ویسوي آوټپوټ هم ګروت کوي. نو موږ تاسو آوټپوټ پر افکټیو ورکړ خو په لومړني حالت کې موږ دلته چې وویل که بیا دې آوټپوټ پر ورک افکټیو ورکړ زموږ به ستاسو ګروت نه کوي صفر دی. نو دا خو ګروت نه کوي. ال موږ تاسو مخکې وویل چې ال ګروت کوي او هغه موږ تاسو په ان باندې ښودلی وو او ای چې ګروت کوي هغه موږ تاسو په جی باندې ښودلی وو. نو دا مساوي کېږي. موږ تاسو بیا هم ویلو چې د زر په حالت کې وي او موږ تاسو ګروت معلومو هغه زموږ تاسو د جمعې په حالت کې لیکلی شو. نو ان جمع جی دینه مون تاسو کولای شو چې کله ټکنالوژي مونږ په نظر کې ونیسو سولو ګروت ماډل کې په نظر کې ونیول شي نو بیا مونږ تاسو آوټپوټ پر ورکر هم وده کوي د جی په اندازه باندې او ټوټل آوټپوټ خو د هغه نه زیاته اندازه وده کوي یعنی څومره نفوذ زیاتېږي ورسره وده کوي او څومره ټکنالوژي کې پروګرس راځي ورسره وده کوي. لکه څنګه چې موږ تاسو ته ډیټا ښیي لکه په شروع کې مو وویل چې د امریکا اقتصاد د فی نفر ورکر په اساس باندې هم ګروت کړی دی د نفوس په اساس باندې هم ګروت کړی دی ټیکنالوژي کې هم پرمختګ راغلی دی. نو موږ تاسو بیا هغه حقیقي ډیټا چې څه وایي هغه سره ورته دا مدل